اولنې خبر ادا د جنتی تا مخ کې د داخله دلو د جنت نا الله یو خط ور کوي پا خط کې د دنوم لیکي او لیکل ور تکای داغه بیان هغه ته منصور وای اولنې خط چدد نوم پکې لیکل کېږي د هغه وخت ده چې کله د نه روح زی د حدیثو یو خسته کتاب ده نوم یې ده سنن ابي داود پاغه کې روایت ده د سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کله چې مومن د دنیا نزی دته ملائک راشي خیستا مخونو والا خیستا سترگو والا خیستا خبرو والا دم رڈیر راشی سم رچ دا دسترگ کار کئے یو جمع غفیرہ یو لی جماعت راش یو دسمال ورس رئی در ایخم و دسمال خیستا پاغے کے حانوت خوشبوئی کم ملائک ترین روح اخلی او دا روح دا انسان فد بدن کی ور تغاق کئی اے پاک روحا اے اگر روحا چے اللہ تڑیر گرانے اللہ دا سر اڈیر مینہ دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وے پدا سی نمون بے یاد کی چو دنیا کے سوچاتا خنمون اخلی د مینی او د محبت اگر ټول نمونه ورته ملائک یاد کی او دا روح به پخپل راوزی د مومن د بدن نه لکه د یو مشک نه چې یو ساس کې اوبر غورځيږي یا د مشک نه اوبر اچې جام وغیرہ کې چه مشکل و خلاص شی او لگی ٹٹ کے جام تخپل را غرزی گی دا سبت دی مومن ندا روح راوزی دا روح بدا ملائک روان کی اسمان طرف تا دی خیستا دسمال کے بیتا اکڑے خوشبوئی بے پہ لگا ولی ہر اسمان کے بورت ملائک پہ استقبال ولاری دد خصیفتو نبکی دبانی بسلامون علیگی تردیب پوری چی اللہ جل جلالہ تلال شی اللہ بور سرڈیر محبتو کی بیابا ملائکو تووی لال شی علیین کے دد نمولی کئی دے جنتی دے چنم ہم اغا دفتر کے اغا منصور کے اولی کو بیاد آغین اپس دارو خزمکی تک اس کئی زکدہ انسان ماد دی زمکی نہ پیدا کرے دیتا با واپس کیے گی
دی درمیان کی دی انسانانو د ددا بدن خخ کړی قبر کې دغه وخت کې ورته روح را ورسیږي چې دی خخ کی لحد کې ملائک ور تراشی خیستہ شکل والا د سره د مینې او د محبت خبرې شروع کی بیا ترینه پختنه وکي مر ربک و ما دینک و من نبیک دیور ته صحیح جواب ورکی اللہ جل جلالہ ورتا دے ملائکو تغاگو کی اے زما ملائکو صدق عبدی زما بندر اختیو ویل ففرشو لہو من الجنہ دتا پا دے قبر کے فرشن خوارکی دے جنت والبسوہ لہو من الجنہ او د جنت کالی وروا غوندی دا ملائک لال سی دته د جنت نه فرشونه او بسترې توشک او بالختونه الله دې زمونږ استاد نصیب کړي ډېر خوشاله پدې کې وته یو سړی راشي ډېر ښایسته دومره خسته چې د نه لیدلې دے داغه پراتک دې خوشاله شي ډیر سات پر سره ناشتي خبري ور سره کئ دی ور توای قربان او مې نه پیژندې سوکه اغه ور توای او دې نه پیژندم نه وې زستا غنه کامل سمرہ خیستہ زوانے تو بستا ملگر ایمہ اما کافر دیچی دے دنیا نزی دتا ملائک راشی تور مخونو والا ترخی خبرو والا شنوسترگو والا دیر پا بدل احجا ورتوا یا خبیث روحا راوزا اغا سنمونو بینے میں یاد کی لکہ دنیا کی چدا انسانان یو بلتا بدنمون یاد آئی آچیر تا راوزی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دسے پس اختی بتی روح راوزی لکه یو مالوچ چلون که او اغی که یو زنجیر و غیره وروا چه او اغی نه چه سنگا از زنجیر دلون مالوچ نرو باسی او طول مالوچ ور سر روزی او نر اخلی کی بیا یو بیکان اٹوٹا اغی که تو چی او بدبویی تخیجی اسمان طرف تروان شی اللہ جل جلالہ بور تو فرمائی مرا ولیدہ نمی سجین کی ولی کئی دادا اوز مکلان دے بیا بدد دا روح دا ملائک دا اسمان نرو غرزائی لان دے تو آیا چه دا لان دیو لگی گی دا دبسا حال دی وقت کی ما دا دی اخپلوان و دا جسد خخ کڑی لحد کی دا با دی بدن تا واپس شی و ملائک بور تراشی گرزی بور سرین ترخو خبر والا اور توبو ای مر ربکا و ما دینکا و من نبیکا دبانی با دم رہے بط راشی دے بوئی نہ پھولے گم جواب بنا ورزی اللہ بورتغاگو کی کذب عبدی
زما دی بنده دروغ ویل بیا ورته یو بد شکلا سړی راشي چې دی داسې بد شکل سړی به نه لیدلی دی به ورته وایي ته څوک یې اب ورته وایي تم نه خبر زه ستا هغه بد عمل یم به ستا ملګری بیا به ورته د جهنم نه یو دروازه خلاصه شي داغه گرمی او داغه بدبوئی بدت رہے اللہ ہم جو ساتھ دا اولنی نکل لی دے انسان دویم نمبر لکل سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے امام طبرانی لکلیں دو قسمه روایت دی پکې یو دا دی چې د قیامت په ورځ مؤمن چې پولیس رات باندې تیریږي الله ورته یو کاغذ ورکوي کاغذ کې به لیکلی بسم الله الرحمن الرحیم هذا کتاب من رب العالمین دا کاغذ به د جوازی علی الصراط پولیس رات باندې هر څوک نشي تیرېدلې تر سوچ و سره دا کاغذ نه وي دویم روایت کې راځي یو بل کاغذ مم الله ورکوي هغه به د جنت د داخلېدل وي هغه کې به لیکلی بسم الله الرحمن الرحیم هذا کتاب من رب العالمین دا کاغذ چې چا سره نه وي جنت ته نشی تلی نو علما وای مومن چې جنت ته ځي دا دوه قسمه کاغذونه به ور سره یو د علیین والا عظیم د قیامت په میدان کې چې دته دا دوه روقي ورکول کیږي بے بد